چې اوخک لتر راغ یار د چا دې وای چې جواب تشي ورونان دې کار د چا دې وای ار یخ کله مې پزړ د باز غټه کای وای ګور کوم یو بای یو سخ کار د چا دې ستا په دیدن مې مونږ قزا اخرت بخده تس جواب کو ما آد اخرت جواب دادا دیو کدا دیکنا وای مینا کچا و پتی دن مڑے دمائے زاشی بیا ادا شی وین ادا کی قزا شوی دیدنو نا او داشنا کور پنور خط دیو زر شما کپ قبلا و ما به منظر تکوانه اسمان ته پکن و وی دنور پرس پشان مخدر پس اوڑا ما آزڑا می پدا سزے کی بیلو کبیلو کنا چکڑ مار د غر نه دند دیوال بنائے صبر شم جا وای جانان په غټو خلکو ځان حساب وینا آسما د زړه د سر بلبل زار شما
وای پیدا د بلې وسړه زما در پسې چوینای قبول دے جدائی نہ قبل ما یا خدا یا ما خدا سناوے اکنوے کنا ویچ دجانا لار دیا وشی زما بلائے